هرقل یو باچاو لکه نن دور او زمانه کې چې دا د زمانه فرعون امریکا چې ځان تنن په دنیا باندې سوي دغه هرقل باچا دا د هغه وخت د زمانه د خلق ټوله توجه به دې طرف ته وا دا هرقل باچا دته یو وفد لاړو د قریشونه ورونو د عربو دستور او قاعده دا وا چې هغه خپل عزت په عزت د جناب رسول الله کې لیدلو هغه ته پتا وا نو دا وفد لاړو هرقل باچا ته هرقل هغه یو خبره اوریدلې وا نو دا وفد ناس ته هرقل باچا خبره شروع کړه چې را زه خبر شوم چې په عربو کې یو نوجوان دنیا له تشریف فرما دی او نامه ده محمد ابن عبد الله صلی الله علیه و آله وسلم ورونو د حضور مبارک نوم چې راضی داسې انداز سره په حضور درود وایي چې ورته د سکون ملاو شي او حضور مبارکم ور باندې خوشاله شي نور موږ ته صفات نه دي ګوره ښا دغه د قرب یو لار ده د حضور مبارک د کلی وفد لاړو هرقل باچا سره لګي د خبرې کوي هرقل ورته وی چې زه خبر شوم چې په مکه کې یو نوجوان پیدا شوی دی زستاسو نه اے عربو تپوس کوم پدی وفد کې ابو سفیان لا ایمان نه دی راوړی دوم شریک ته پکې نو ابو سفیان نه تپوس کوي ورته وی اے د قریش سردارا د عربو سردارا په مکه مکرمه کې یو ګل پیدا دی دا غنامه د محمد ابن عبد الله ابو سفیان وی بالکل پیدا دی هرقل ورته وی ز خبرې ما چې ډیر امانتدار انسان دی امانت کی خیانت نہ کئی ابو سفیان ورته فرمایل بالکل رښتیا ده ورته وی سو تپو صدر نکوما اے ابو سفیان د دې محمد صلی الله علیه وسلم په خاندان کې د دې پلار باچا تیر شوه ده کنا هرقل ورته وی پلاری باچا نه ده تیر شوه ورته وی نکي باچا سردار تیر شوه ده کنا وینا نکي سردار او باچا تیر شوه نه ده ورته وی غور نکي باچا تیر شوه ده کنا وینا غور نکه خوې هاشم ده اغه هاشم چې د تمام عرب زیب او زینتو د تمام عرب خلاوا د تمام عرب د پاره خوشالي وا لیکن بادشاہانی خاندان کې راغلی ندی هرقل ورته وی بیا دا سره سوی دا نوجوان سوی وی دا نوجوان خلق یو الله تعالی بلی او خلق تدا خبر کی چی یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا اے خلق راشی اللہ جل جلالہ واحد لا شریک منی اللہ سرا پذات کی شریک میں پیدا کوئی اللہ جل جلالہ سرا پا علم کی شریک میں پیدا کوئی اللہ جل جلالہ سرا پا قدرت کی سگم شریک کوئی دایو اللہ دے دا واحد امنی دی عبادت کی تاسب کامیاب شی هرقل ورته داسې ولیدل وی دا خو ډیره روغه خبره ده دا خو ډیره مزیدار خبره کوي تاسې نه مال غواړي نه مال د چا نه غواړي نه تاسې نه دولت غواړي نه تاسې نه حکومت غواړي نه تاسې نه مشري غواړي نه
بے کوئی خبر ډیر مزیدار دا ابو سفیان ته پته ولګی دا سیرت ابن هشام لیکلی دی فرمائی وی ابو سفیان ته پته ولګی دا چې د هرقل باچا طبیعت دې طرف ته مایل شو میلان قلبی جناب رسول الله ته پیدا شو اسنه چې ایمان را نوړي ابو سفیان ورته وی ډېر خبري خسته دي خو یو ناشنا او عجیب خبره کړې دا کله کله وی خبري برابر نه ابو سفیان خو ایمان نه راوړي وای هرقل ماته فرمایل چې وایا کمی خبری ناشنا دی کمی خبری نامنن کی دی ورته وی اے هرقل اے باچا محترم اوس سور زوړاندې یو خبره مشوره کړی دا وای څه وای هغه خبره دا چې زه الله رب العالمین د هانی د کورنا د بیت الله شریف نا الله رب العالمین بیت المقدس تبوت لما پلارم یسرب کی 2 رکعات ادا کو بیا د دین بعد مدین تلاړم مدین کی می 2 رکعات ادا کو بید دین بعد لاړما تور سینا کی می 2 رکعات ادا کو او د دین بعد لاړما بیت اللحم کی می 2 رکعات ادا کو د دین بعد به لاړما بیت المقدس دروازې کولو شلی التمی تمام پیغمبرانو تا 2 رکعات امامت وکړلو دا غین بعد بیا اسمان تلاړما اسمان کې د رب العالمین سره معراج و نیاز شلو نو اے هرقل باچا صدا سی ناشنا خبری کی چې د انسان عقل نه منی هرقل ورته وی ډیر عجیب خبره دی وکړه د بیت الله نا بیت المقدس له سمره مزل هغه ورته فرمایل دی خانو مزل پک ورځو میشتو باندې دی وی خان عجیب خبره نه ده هرقل خپل خبرو تمایل کړو د هرقل شاته یو بوډا ولاړ دی ورته आवाज کوي وای اے باچا محترم ما تلک ټیم راکا زددی ابو سفیان نه تپوس کوما اے ابو سفیان دارا ته وایا چې د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په کوم ورځ باندې کوم شپه دتلو خی ما ته هغه شپه خایا ابو سفیان ورته مخراواړولو درجب میش خی دا میش دا کوم روانه ده درجب المرجب میش خی دی ورته مخراواړولو ورته وی اے هرقل باچا زما یو درخواست زدسترګو حال درته بیانوما ورته وی بیان کا ورته وی اغس نوجوان چې دا خبره کوي چې بیت المقدس تلاړ دا کم شپه چې دا یدی دا کم میش یدی درجب المرجب میش زما د نوکری میشوا زپ بیت المقدس جمعات بانی څوکیدار ما بد دی جمعات دروازې بندولې د دې سپي بما کولا سیرت ابن هشام لیکلی دی وای دی بابا وته فرمایل ویشتم شپه د رجب وا داس شپه چې زپدیش په باندې د بیت المقدس د دننه دروازو څوکیدار ما کله چې خلق د عبادت نه فارغ شلو خلق د بیت المقدس د جمعات نه وتل شروع شو خلق ټول لاړل زما ذمہواری داوا چې د بیت المقدس دروازې بندي کما اے باچا محترم ما اریو دروازه بندول آسان بندي دلا خو چې مین گیټ تر عالمه لوی دروازې تر عالمه اے باچا محترم ټول دروازې بلا تکلیف بند شولي خو دغه دروازه نه بندي دلا
ما نیمش په پوری په دې دروازه باندې تیر کړل ما بچ کله دروازه بندولا دروازه نه بندیدلا زمون سره خوا کې د جمعات په خادمانو کې د یو نجار کورو زاغه تلالم ما ورته فرمایل اے ترکان ماما راشه دروازه بنديږي نا هغه سره د خپل مرګرو راغی نور کسان امرال ټول دروازې بنديږي لیکن مین گیټ بندي دلونا کله چې ترکان راغی ویل دل ماته فرمایل اے بابا د دې درشلان دی راغلی دا پلپری دینا سبا چې ورشولا دا به منګ ارکو دی لب من اړمون ورکو د دې دروازې به تنظیم برابر کو دا د شپې کار نه ده دروازه کولو پریدا دی وې ز بهر عالم شپه ما باندې تیر شولا سار وخت لاړم ما ول خدای دې خیر پیخ یا سینا چې د جمعات نه چا سامان غلا کړي نوي وای چې ذکر عالمه دروازه کولوا په جمعات کې علی شان خوشبوئی وا په جمعات کې علی شان خوشبوئی وا بالکل ټول جمعات کې هر طرف تخلا کلا زما پړ کې سوچو ز پمنډ باندې راغلما دروازه می اولیدلا ما دروازه راغونډ کړلا بالکل دا دروازه بند شولا بیا می ورته پر اولیدل چې خدای چا هوی درشل تراشل نه دی دروازه په خپل حال دا سوچ فکر واغستلم اے باچا صاحبہ فورن یو سوچ راغه دلته یو غټه دا آغی گٹک یو سورے دے پمنڈ باندر عالم ماغی گٹ باندی نظر واچولو پدی گٹ مبارک باندی د پڑی اثر معلومی دلو سورے کولاو دا 500 کال پدی بانی غبار پروتو دی باندی خوری پرتیوی زہیران شما ما د مشرانو نے خبر اوریدلوا چې دی کانی پوری سوکم استړل نشي بغیر د الله رب العالمین د مکرم انسان نا ما اولیدل چې دروازه و رب العالمین د شپې نه کولو کړي وا ابو سفیان چې سوئی د اغه نوجوان متعلق اے باچا سے محترمہ زماش په پدی باندې څوکیداری وا او دغه جمعاتا بالکل پدیش په باندې ناشنا او عجیب بالمراغلو وې دا ما ته پته ده دا خو ما نه وې ته پوسګه چې ما اولیدل چې هغه کانه کولاو شوی او پاغي باندې پړي اثر پروتو هرقل بادشاہ دا سے اولیدل ابو سفیان وې ما خبره بل طرف ته واړولا چیرې دا خبره خود پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک نورم حقیقت طرف ته لاړه